السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوټ لیکلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډینګ کوم د خیر اسره په دې موقام یو ځلی بیا مدرسه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی کوټ لیکلان سره موجود یو نن دې منډې ریز 20th of July 2020 20 July 2020 او تقریبا نیمې بجې ټیم دی اول بدلته کې چې کوم دی نو د خیرات بندوبست شوی دی د قرآن شریف د خاتم د تلاوت اهتمام شوی دی انشاءالله دې ځای کې به هم درته ریکارډینګ کوو مولانا صاحب به پکې خصوصي دواګانې کوي هغو فیملیو ته چې چا د دې مدرسې ماشومانو دپاره د صدقه او خیرات پروګرام ارینج کړی دی او دې نه بعد به بیا مویه د کولی غره ته ګنډه اوږ طرف ته سنو هغه ځای کې به هم درته کمپلیټ ویډیو ریکارډینګ کوو نو مویه سره اوسې وایي موږ په دې نیټورک باندې کمپلیټ ویډیو وګورئ ویډیو په خپل هم ګورې او نورو ملګرو سره هم شیر کوي او ماشاءالله ډیر زبردست موسم دی په کلي وطن باندې دی خیر سره جی بس دغه دی یو دیګ وریجې مدرسې ته راورسېدي او دې نه علاوه هم چې کوم دی نو یو دیګ وریجې نور هم شته دی هغه هم دی ته مویا واده کوو دی خیر سره یو دیګ د سوجې دی نو مویا سره اوس یو کمپلیټ ویډیو وګورئ مویا په دې نیټورک دا یو دیګ وریجې خیرات چې کوم دی صدقه دا ای مویا شانواز خان صنف اجي سلامت خان محل شاتر خیل کوټی کلان چونکی هغه خپل بیمار دی شنواز خان نو هغې د روغ صحت دپاره چې کوم دی نو تاسو هم دواګانې کوئ چې الله پاک ته هغه ته روغ صحت ورکړي سره دې ډېره ژونده او چې کوم تکلیف وخت ورباندې راغلی دی نو الله پاک ته ورته د اسانتیا جوړه کړي دا مشکل وخت دی الله پاک ته نه خاتم کړي او د بیماري دې ته نه الله پاک خاتمه کړي تاسو هم ورته ټول څوک چې دا ویډیو ګوري هغه د روغ صحت دپاره دوا کوئ اغي بده لوس بده تو واخستو ها واچو تیبا دو تو دی نه بده لوس دا خو زه را سونه شو ها مدرسې دی پوره چې کوم دی دا دیګ بندوبست شوی دی مویه د محله شاتر خیل کوټ لیکلان زوجه صاحبه اجي صاحبه سلامات وبه زوجه صاحبه دپاره دا خیرات ختم شوی چونکې هغې درې کاله پوره شو د مرګ نو هغې دپاره د قرآن شریف د ختم اهتمام هم شوی دی او زندګي چې کوم دی نو د دوو دیګونو بندوبست شوی یو دیګ دلته کوچ شو دې مدرسې ته او یو دیګ د نری وریجو او ورسره د سوجې دیګ هغه به مویه د کولی چې کوم مزدوران دي هغې ته بیورو او دا خیرات ختم چې کوم دی د اجي صاحب منسي بلال د بلال طرف نه چې کوم دی خپل د ادې دپاره دا بندوبست شوی دی ختم خیرات الله پاک دې چې کوم دی مرحومه وبښي او په جنت الفردوس کې ورته ځای ورکړي او د فیملی خلکو ته دې الله پاک د زړه صبر وکړي نو تاسو کتل چې دغه دې خولي کېږي نصیب دا ولا تنه زر شي دا موسم گاډ ور دا جابت جتا ور سو پتی نو بس دا دی خیرات بندوبست کړه ده فرام بلال خان گرینڈ سن اف حاجی سلامت خان محله شاتر خیل سلامات او منسی دی بلال دی طرف نه دی خپل ادی دی پورا چونکې هغې ادې نن نه درې کاله مخکې وفات شوې وه او درې کاله یې پوره شوې هغې نو دلته په کې مدرسه کې چې کوم دی نو د قرآن شریف د
تلاوت اهتمام ختم و مرتشه بده انشالله مولانا سه بخصوصی دوام کهی آغه ده پارا ده مرحومی ده پارا و آغه پورا فیمله ده پارا مالا پاکت دا صدقه خیرات اخفل در که قبول و منظوره کی چه ده مدرسه ما شمانه ده پارا ده بلال ده طرف نشوی ده و انشالله دینا بعد با بموی سو کوله غرطا و آل تکیم چه کمده ده بلال ده طرف نشوی کمده ده اخفل عده ده پارا ده خیرات بندوباش شوه ده کوله چه کم مزدوران دی یو دیگو ریجی و یو دیگ چه کمده ده سوجه چون که ما ته ده غوش ده پارا یه ریو خودل ده که اصل خبر داده چه ده کربانش پیریز رنیج دوشوه نو یو خود کسابانو پرابلم داوی و بلا ده چه اغی غوش نکی نیده واجه غوش اولی بل نوا نه آغا برا خموی آرتا ده سوجه دیگ آغا کو نو بس اللہ پاکت ده خیرات پخپل در که قبول و منظوره که دقره یا خالی شد ده دیگ و دقره ده سوجه دیگ ده دو چی کم ده ده عجیسه با ده مثلخان ما ده طرف نم و ده مدرسه ما شمانه ده پارم ده بزرگه شوه ده و کم چی یو دیگ ده سوجه ده آبا مویا اوسا ده کولی گرتا بولو آغیز مزدوران ده ورسرا چی کم ده نو آغی که موس سرا چی کم ده نو دوا دیگه وریجی نوریم ده کنتل دری دیگه وریجی ده آبا مویا ده کولی گرتا بولو وریجی و یو دیگ سوجی موس سرا اوسا کمپلیت ویدیو گوره صدقات چه تاسو تخیرات و حکومه صدقه یو ده بریجه کولی مزدوران و غریبانان ده پارا دا ایمو یا ده شنواز خان سن آف آجی سلامت خان محل شاتر خیل کرد دیگنن چونکه شنواز خان پخپلا موجوده تیم که بیمار ده یا اغا ده روخ سیاد ده پارا خصوصی ده آگانه او که چه اللہ پاک ده اغا تا روخ سیاد ویرگی دغه مرګره چې بیمار ده دوار ته چې الله روغ صحت او نصیب آمین یا الله صحت کامل اجل مستمر او تو نصیب آمین دې صدقه او برکات سره ده یا الله روغ صحت او نصیب آمین څه قسمه بیماری دی یا الله په خپل فضل او کرم سره ختمه آمین د خپل اطاعت عبادت او د فرمان برداره لپاره یا الله روغ صحت او نصیب آمین یا الله د خپل د صحت د خزانه او د صحت او نصیب آمین نورم چې د سمرم مریضانو ټول ته شفا کامل اجل مستمر او نصیب آمین سمرم تکلیفونه پریشانه مصیبتونه یا الله تکلیفونه پریشانه مصیبتونه په خپل فضل او کرم سره ختم کړي آمین جولای یا الله دې خوشاله او نډه کړي آمین غمونو دردونو پریشانه مصیبتونو نه وساتي آمین ها بل مولانا صاحب یو دی ګوریږي دا تاسو دې مدرسې دې پورا او یو دی ګوریږي او سوجي دا کولی غرم مزدورانو دې پورا غریبانو دې پورا دا په ایمو یا دې محله شاترخیل زوجا جی صاحب سلامات او بایغه زوجا صاحب نن درې کوله پورا شو دیماری نو هغه ته د مغفرت د پاره دا وو کې او دا چې کوم نه د صدقه د خیرات یې هغه منسی د بلال د طرف نشوي هم بیمار دغه تم دا وو کې زوج حاجی سلامت سه دې پاره خصوصي دعا کې دا سمرم سبق مچو یا الله دې سو غنغه تور ورسې امين دې سو د کو سو غنغه یا الله غي تور ورسې امين سمرم تلاوت چور شو دې دا کوم صدقه او په خپل دربار یا الیا کې قبول او منزور امين دا صدقه یا الله غي د مغفرت ذریعہ وګرځي امين او یا الله قبر منوره ماتر کې امين دن کې منزور نا ورتا آسان کی آمین بر یا الله جنت دی باغچونه باغچا وگرځے آمین انسان دے سمرم لغ دشونه تنا شوی یا الله بخفل فضل و کرم سره ختم کی آمین یا الله بخفل فضل و کرم سره ورتا مغفرت نصیب کی آمین بخفل فضل و کرم سره ورتا یا الله غلی دشونه معاف کی آمین او زبیا دعا ورتو کہ اللہ رب العزت مغفرت نصیب آمین الله قبر جنت دی باغچونه باغچا وگرځے آمین نورم سمرا یغی مردگان یا الله مغفرت نصیب آمین
د موږ د محله نه مورخي د یوه خور بیماره ده، هغې چې څه مشکلات تکلیفات پریشانۍ وي هغې ته وایي، هغې پوره فیملی ده چې کوم نه نو دواګانې د یو خور ته دعا کړه چې الله روغ صحت ونصیب کړي، آمین. یا الله صحت کامله جلا مستمره او نصیب، آمین. څه قسمه بیماری ده یا الله تور باندې علیم او قبیر ذات خپل غیبي خزانه او رحم او کرم ربانې وفرمایې، روغ صحت ورته ونصیب، آمین. یا الله خپل د صحت د خزانه نه ورته صحت ونصیب، آمین. یا الله د خپل اطاعت دپاره د فرمانبرداری دپاره د عبادت دپاره ته یا الله روغ صحت ونصیب کړي، آمین. هر قسمه تکلیفونه پریشانی مصیبتونه نه وسات، آمین. نورم چې هغه فیملی سمره مریضان یا الله ټول ته شفا کامله جلا مستمره او نصیب، آمین. جولای یا الله دې خوشاله او نډه کړي، آمین. غمونو دردونه پریشانی مصیبتونه نه وسات، آمین. د نمو ورخی دی وبل فیملی په برمنګم کې هغه فیملی لکه ماشومان بیماران دي نو هغه تم چې کوم نه خصوصي دواګونه دغه فیملی ماشومان ته دعا کوي چې الله روغ صحتونه او نصیب کړي، آمین. یا الله دغه ماشومان ته روغ صحتونه او نصیب، آمین. یا خپل والدین لپاره یا الله سترګو یا خپل فرمان بردار لوئی کی دنیا آخرت کی سمرم تکلیفونه پریشانی مصیبتونه یا الله خپل فضل کرم سره ختم کی، آمین. جولای یا الله خوشاله او ډکه کی، آمین. موږ د دردونو پریشانه مصیبتونو نه وسات، آمین. یا جی صاحب چې سو هغه دی، جی صاحب نه خو دوا خو ورته کی کنه، ښه دوا ورته کی هغه دوه بیمار دی چې سو کوم دی بیمار دی، یا الله صحت کامله جلا مستمره او تو نصیب، آمین. یا الله روغ صحت او تو نصیب، آمین. یا الله شفا کامله جلا مستمره او تو نصیب، آمین. خپل د صحت له خزانو او یا الله صحتونه او نصیب، آمین. دې تلاوت په برکت سره دې صدقه او برکت سره او یا الله روغ صحت او نصیب، آمین. خپل عبادت اطاعت دې پر فرمان بردار دې پر او یا الله روغ صحت او نصیب، آمین. نورم چې سمره مریضان یا الله ټول ته شفا کامله جلا مستمره او نصیب، آمین. ټولې دې خوشاله او نډه کې، آمین. الله غمونو دردونو پرشنه مصیبتونو نه وسات، آمین. آخری کې چې ټول مسافر رونو خواندو ته څوک چې موږ سره په دغه سې مدرسو کې جمعتونو کې کار خیر کورونو کې عیسی خدي هغه ته خصوصي دواګانې وکړي چې هغه څه تکلیفات پریشانې بچې او ته څه مشکلات تکلیفات وي هغه ته سمره مسافر رونو خواندي دي، خصوصا د کوټلي کلا او سلیخانی فیملی سمره مونږه مدرسې سره نور مسجد مدرسو سره مسجدونو سره خور غریب سره تعاون کوي، یا الله دا دغه صدقات په خپل دربار دی یا کی قبول او منظور، امين. دې بل یا الله په دنیا او آخرت کې دا تویر، امين. یا الله بل خار غریب دی مسجد او دی مدرسې یتیمانو مسکینانو فکر کوي، یا الله خپل جگم دې غمونو دردونو پریشانه مصیبتونو نه وساتي، امين. خپل اولاد یا الله خوشاله کی، امين. چې بچی نه یا الله نه کمل او صالحین بچی ورته وي، امين. چې بچی یا الله نه کمل او صالحین ورته لوي کی، امين. یا خپل والدین پر سترګو یا خپل وګرځي، امين. سره مسافرونه خیان دي دغه صدقې او خیراتونه کوي، یا الله هغه سکه ما بیماری بخپل فضل کرم سره شفا کامله جلا مستمره او نصیب، امين. بخپل فضل کرم سره یا الله شفا کامله جلا مستمره او نصیب، امين. دې صدقو بر دې صدقو ثوابونه د مردګانو ته ورورسي، امين. قبرونه یا الله منوره ماتر کی، امين. کاروبارونه یا الله دې برکتونو نډا کی، امين. دې نقصان دې خسارې دې برکتونه یا الله وساتي، امين. حق یا الله فرق فیروز دروازه ور باندې نورم کولاو کی، امين. صلی الله علی النبی الکریم وعلى اله واصحابه اجمعین برحمتک یا رب، امين. سبحان الله، جزاک الله خیر، الله دې قبول د خیر سره یو ځلې بیا ګنډوډ د کولې غره طرف ته رولو، را ورسېدو دلته چې کومې دیرې دي، مزدوران دي، لیبر، هغو دپاره مو یاد خیرات درې دیګونه د نری وریژو چې کوم دی دا راوړلو دلته کې، او یو دیګ چې کوم دی نو هغه د سوجې دی، نو اوس به پکې دلته کې دا خلک راغونډېږي، د خیر سره دوا به پکې کوو، دې نه مخکې مولانا صاحب پکې دوا کړې ده، او کومو فیملیو د طرف نه چې دا خیرات بندوبست شوی دی په هغې کې چې کوم دی دمویا د محله شاترخیل برمنګم یو مشر بیمار دی په خپل انده کې، هغه د روغ صحت هغه دپاره ریکویسټ کړی دوا دپاره، بل چې کوم دی نو زوجه صاحبه دمویا جی صاحب سلامات به کوم چې نن نه درې کاله مخکې وفات شوي وه، نن درې کاله پوره شو، هغې دپاره چې کوم دی دا خیرات بندوبست شوی دی، هغې د منسی د طرف نه د بلال د طرف نه، او د نمورخیلو چې کوم دی نو یوه خور هغه چې کوم دی نو بیمار هم ده، او هغې چې څه مشکلات تکلیفات دي پریشانۍ دي هغې طرف نه چې کوم دی یو دیګ د مزدورانو دپاره شوی دی، بله چې کوم دی نو هغې هم دغه ریکویسټ کړی دی،
خاجی مشرا دا چې کوم د خیرات تاسو ته راغلی دی دا یو دیګ سوجې دا دی او یو دغه نری وریجې دوه دیګ نور دي دا ټول به انشاءالله تاسو ته مو یو تقسیمو دلته کې خو دا یو رور بیمار دی هغې د پاره خصوصي دوا وکړي چې الله پاک ته هغه ته روغ صحت ورکړي او یې هغې فیملۍ چې څه مشکلات وي تکلیفات وي پریشانۍ وي دغې رور په خپله چې څه تکلیفات وي پریشانۍ وي دغه بیماری ورته پیشه شوي هغې ته دوا وکړي چې الله دې ورته ډېر ژوند ورکړي سره دې روغ صحته او بل چې کوم دی نو یوه مو یادی کېږي زوجه صاحب حاجي صاحب سلامات او به هغې نن درې کاله پوره شونی هغې منسي د طرف نه تاسو ته د خیرات بندوبست شوی دی نو هغې ته هم د مغفرت دپاره دوا وکړي چې الله پاک دې مرحومه وبښي په جنت الفردوس کې دې ورته ځای ورکړي او نور چې څومره بیماران دي فیملۍ دي یوه خور ده هغې هم تاسو ته دا صدقه خیرات راستولی هغه بیماره ده هغې چې څه مشکلات تکلیفات وي پریشانۍ وي په خپلو دواګانو کې یاد ساتئ الله دې د ټولو مشکلات تکلیفات چې څه پریشانۍ وي الله دې ټولو خاتمې کړي او چې کومه مو یو مرحومه دې ده الله دې او بخي امین ثم امین زه راسه بسم الله پوګه تالته شو وریجو ته شو لګه حضرت دلته شو زه بسم الله غا شو سږی سوکړې سوجي ولا چې سوکوي دې په خیر راته نور لوشي د سراوي روړې افتابه خبر و بار و دا چون دیگونه دیر دی چی بس کمه هم ارده میلو نیشی خاجی دو دیک چی کن نینو دو دی زوج سایبا دی عزیز سایبا دی سلامات و بعد بارا کومه چی وفات چی و نن ندری کالا مخی یقی دی منسی دی طرف نا دو دیک بندوبه شوی دی پیلال دی طرف نا او دا دی ریجو دیگه یو پا مدرسه که مویر که یو مدی مزدورانو تر او دا مسنا چی کمی دا دی سوجه دیگه دی سوجه دیگه دی بلال دی طرف نو یا غیر فیمده دی طرف نو لکا بلال اخبال عدی دی پارا دی رو دی سال و سوا خیر دی ریجو تا دا خیرات کرده دی الله دی قبول و منظوره کی نه دا یو سوجه دی او یو دی ریجو دیگه دا غیر بانی دا غده شروع شو و انشاءالله دا دو دیگه دا داک پروتی دی دا بولی مخی دی نور دیری دی آل تا بی تکسیم رو دی خیر سایی سایی داکی داکی ورطا جا جا مادش داری بنان تو اینه جی بس دی تیم چوتی شی سوک بیده گل دکی دینی کرکتی لگه بوله دی موسم هم خدای پاک شکر دی دا وریز رغیری دا اما گانی لگی آدی حالا که بلال او گروه کنه ایتو ای طرف ندا خیرات شوه ده دا چی کم دل دا که غریبانان دی دا لیبر دی دا اینی دو دی پار ایتو ای طرف ندا بندو باس مویا کرده ده و بس دغسی تکراش دغسی دی غریبانان و خیال ساتا خان اللہ دی تا مجر دیر کیو و اللہ دی چی کم دی نوا عدی تا پا جنت الفردوس کی زیبیر کی آمین سم آمین شو بافتا بټټ شې مخکې به لور شو کستړې وې دی پلکی یا بیا نور ته ډېر دا وسره ملک نور څنګه چاله ابل دی ته واش ورته ابل الکس شو ته سو ابل الک حسن دې کس نو مایدا هغه تم ډېر ډېر دا وسره ویډیو وګوري بس ګوره جی دو کسو مو خوړې ولر بس به دې خیر سره ته تاسو طرف نه دا خیرات لګیا دی دغه تقسیمی جی ان شاء الله د دوه دې ګوري جی دو دا کی پروتو دی دوبم تقسیمی جی دلته کې دو دې نور فهم له دې طرف نه دی ای محل نه مور خیل ای واخور چې څه مشکلات تکلیفات وي پریشانۍ وي یو مولانا صاحب هم دوا وکړله مو یو هم ورته دوا وکړو دا یې هغې طرف نه دا یو دیګ دی او دا بل چې کوم دی دا چې کومه مو یو د محله شاترخیل یو مشر یو ورور بیمار دی هغې د طرف نه ستا موسم دی په چراډ باندې نیم طرف ته وریځې دي او نیم طرف ته چې کوم دی نو میر شو کوي دا وګورې زه لږه ته نږدو کوم دیپ له چې کوم دی نو میر دی په باندې ستا ویو ده سیندري وګورې او په دیپ له چې راتو شي نو دغه پله وریځ ده
مخامخ مو یو کلی وطن کوټلی کلان اینڈ سلی خان دې زنه لیدل شي ابودی بس دی بلال دی طرف نه جکوم اخیرات شو دا یو دیگ دوری جی دا این دا خالی شو یو دیگ ور سره جکوم دی سوجه بندوباز و ام خالی شو قتل شه دا بل دیگ را کزی دا جکوم ننو کم مشر کم رور چی بیمار دی پا برمینم که محل شاتر کل دای اغیه طرف نه دی سوجه مجیون دی پارا داست خیرات صدقه پا مزه از آن خوش نکی نگاه دویام دیگه از خوری کیجی و چطور کسان پاتی دیگه طول تا بگیر که ایده خیر هست بس دی خیر سره دوا دیگه مو یو بس سٹارٹ چی کومی دیری دی مزدوران دی حالت مو تقسیم کو اس فاین دی دو دریم اخیری دیگ دغه بسم الله په باندې وش ولا دو ایمو ی دی محل نه مورخیل کوټ لیکلان دی وی خور دی طرف نه په برمنګم کې اوسیږي هغه مشته دی دی پوره دی خیرات دی دی کلی مزدوران دی پوره نو الله پاک تی چی کوم نه یغه دی خیرات قبول او منظور کی او هغه چی سه بیماری وی مشکلات تکلیفات پریشانه اې دی صدقه خیرات په بدل علی ورت الله پاک خادم کی امین سوم امین هر صدقه لجی بلی دی ریترول ودل چې کوم نو ملګری دی دا خیری چې کوم دی د دغه شروع په باندې عمل ته کې وښه ولا دا خلک دا علی علی ټول ته وای شابه دا و کوي رور می ها چې چا دا صدقه خیرو ته هغه ته دا و کوي ها زادي خیر نور ته اوس کې پخلی بندو باس منو کړه ما خاملا کڑے مو کڑے ہاں سمو پکی تیار کڑی اڈو کورس نند اڈو کورس سنگ اڈو کی خوش نہ لیتا جی ہاں وہ ہم دا کڑی ہاں او جی ماشاءاللہ دیر صحیح طریقے سے رو تقسیم کی جی دوا دے گا خودی شو یو دی سوجے دے گم خودی شو دوا دے گا جی کوم دے دیوری جو یو دے گا پ مدرسہ کی مپری شو یو دے گا مجھے کوم دے نو په مدرسه کې پرون پریښلې نو دا ټوله ویډیو مو چې کوم نه جوین کړی دا کمپلیټ وا ویډیو ته نه جوړه شوله
او تو سره مو شیر کو اوس که نور تو اوس کله علی کوم دی کرکٹ کی اسدیا مخامخ لای دیدل چی دیدل تو کچا کچا کوپی و دی کی دیدل د خپل ژوند ریایش کی او دودی کولی چی کوم دا اوچت اوچت دو دنگ دنگ خونه وینه و دی کی دی اینه نه لگا دیر اینه نسی و یا غزه نه کولا رو بوزی نو تو مچ لکا ریسکی ژوند دی خالگو بس اللہ دی ورطا دو سخت اصونی گی در گران کار ده اکثر موشتا چه بار نست فیملی وی دیده پارا دی خیرات بندوبازو که نمویه دقا سه دیده پارا بندوبازو کو یو بل رور ما تیری و انشالله اغیم سر دونیشن ایده مزدونان دی پار راستا بوده ده و اغیم ما تا دوینو کنی و چه سر درینکس وی یا سر کباب و غیره وی دیده پارا بندوبازو که نو الحمدلله انشالله ار دونیشن موشتا میلاو شوه دی خیر اصرا و در ضرب مویا دیده ای اغیم بندوباز هم کو فیلال خدای وریجو بندوباز خود شوه ده ویرگ افتا با دا ماما تا ویرگ دیر ماما دیر تیز روان دی رازا پا کلا را دیر دی وریجی دیری دی رازا رازا ویرگ وردالا ماما تا ویرگ ماما دعا کوا خا ماما دعا کوا دعا بلکل بکو یار خواب بخوا اللہ دی کبول کی کوتلین نرولی کتا لگا ندا کوتلی کلان کوتلی کلان کوتلی کلان نتیخ بس پورا دې ډېر شي دی دا او جوړ دې بل مشر ته ما جو سم نیم دی بیا پوت دې او اته مخ کې څنګه ملګری ال د کرکټ ته خطر دی چې ټیم کې کرکټ کې یې رز کوړو کنه به دې ټیم کې موسم شه دی موسم پسه شه دی ورز رولا بس دا خیری دیکھ دے انشاءاللہ جدا خاتم شی بے بکلی طرف تر رونگی کو انشاءاللہ بس مو یاد چھ سو کا فیملی و یہ دے دے پورا نو مو یاد غلے کنے چا سر ٹیم زیو تین دے انشاءاللہ بس مو یاد پورا دی اللہ دی رازو او کوم فیملی چھ مشتا و یہ نو اگے دے پورا مو یہ جزا اگے مو یاد تے سس زی مورا رو گن مو یہ جزا سار تے اور سو کمپلیٹ کو دو خبر اور دا اور تے اگے بغیر کے مخ کی سوزا تے مخ کی رسا نہ کومی وریجی چی پوتی دی دلتا کی دوی وادی ری لگا دوی پوتی دی نو بس دیتا دا غدی مویا والا کو دا کم خیرا چی دی بس دا غدی تاسو کتل چی حاجی بس فائنلی اخیری دلتا کی چی کم ننو دا کم وریجی چی موش سر پوتی وی دلتا کی دا دوی سو دی ری دی اغیتا مویر کی لجی رسو کلون دی پا دا خوار کی سو بی اغیتا بیویر بو پاڑ کے الکون وی سو کو خیرات خبر ادا گئے تھا بی ویر کو دل تک خود تقریبا ٹول کور شو اخی سنگ تے بیٹھ صحیح ہے خیر ٹھیک ہے حاجی بس کوما خیرات مو سر لگا دے اللہ جی اوری جی پوتی یا غا پدی خوار کی جی کوم نہ دل کون نوستی او بس دے تم تنویر کی مو جی جے تو سو دل دگی گا پنی مگیو کی اخول ویرکا دی وڑی کی تا ویرکا دیوانا خاصا اوچھا اور تیدے اور تڑا شکا وہ نیسا تیدے وہ نیسا کنا نہ نہ ودر صبر کو صبر کو اگے تو وچھ اگے تو والو چھو ہے لگا موٹر سائیکل بھی لوڈ ہے چھو لینڈو کھے جا چھو چھو نہ نہ یار بو کھے چھو چھو دا سائیکل اور دے لوڈ ہے نہ نہ بس ایسے ایسے میرا بوند دے اندا بس نو بس زیرو ہوتا
ماشاء اللہ جی بس الحمد للہ ڈیر صحیح طریقے سرا مویا چکوم دا وریجو دی گنو او اخیرات مویا دغه په مدرسه کې مم تقریبا دوا دی گوریجی په مدرسه کې سرا دی یو دی سوجی دی گو امو په مدرسه کې چکوم نه نو تقسیم کلو خپل مدرسه ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوٹلی کلان کی او آغاز زین آباد چکم نینو بیمو یا روان شو دی کولی غر طرف تا گنڈا اوٹ طرف تا آغاز ہے کی چکم نینو ٹوٹلی مو یا درے دے گوری جی چکمو فیملی ہو چی مو تیری ہو تو سبو ویڈیو کے کتری وی او آغین ایلوہ چکم نینو یو دے گا دی سوجی آمو یا دغا دا تکسی مو کلو موس سر پکی وری جی پاتی شوی نو پا دی خوار کیا لکون نوستو آغیت مم دغا دا تنویر کلو نو آخیرات دغا دا آخیری سار تا ورسیدو اللہ پاک تے دو خیرات او صدقہ چی پا کم نیت پا کم مقصد شوی بی اللہ پاک تے پا خپل در کی قبول و منظور کی مویا توستا کمپلیٹ ریکارڈنگو کو پا خپل نیٹورک دی ون این اولی زما کلے کوٹلی کلان فیس بک پیج و یوٹیوب چینل بانے امید ساتم چی دو انن ریزی دو ویڈیو کلیپ بتا سو خواش شوی بی چونکہ یو چند سو ریز و نزا خپلا لج مصروفیات زیاد شوی نزا که مویا دو ویڈیو گانی لج کمی شوی بی نو دغه واجی مویا لج خپل چینل نا آف شوی و او بارال مشتا چی پکی مکامی دو ویجی بی تاستا پکی مویا لگا پا خپل چینل بانی جی کم دینو سن اسا ویڈیوز دتا پکی پیش کهو دے خیر اسرا اوز با پدی مکامو یا تاسو نئی اجازاتو غوڑو انشاءاللہ بل نوی کلپ سرا و بیازی ریجو پخپل نیٹورک مونے تراغ پوری اللہ حافظ اللہ پامان